بخت نابوس اوری سل گئے دیتی مانو یقین بشی مل گرے اس نکندو دخوارانو سہر دومی دنو را روان پزلے دو دے آغاز دا خوشالو دے گرانو ملګرو څنګه تاسو ته پته ده چې نن سبا په ټوله دنیا کې د کرونا وایرس په نوم باندې دغه وبا راولوتې ده نو په مختلفو ملکونو کې ده خو په پاکستان کې هم ډېره زیاته په تیزۍ سره روان ده بیا خاص کر تاسو وګورئ په هغه کې کوم خلک دي بې روزګار دي هغه کسان چې روزانه به کومه دیاړي کول نو د کرفیو د لاک ډاون په وجه باندې خلک په کورونو کې ناست دي نو الحمد للہ زموږ کوم ملګري دي چې کوم د علاقې زموږ کوم خپل خاص ملګری دی هغه خپل جم ما خپل بټوی نه کوم پیسې کې دی اغیر اغستی دی او دا غریب د فارې د راشن بندوبست کړی دی تاسو کوم ګوره د غرونو دی بدل کې تقریبا او و قسم میټیریل دی دا غیر سره دا وړو تر وړو هم دا نو الحمدلله د غرونو بغیر دی هغه مستحق خلک چې کوم په کورونو کې ناست دي بې روزګار دی هغه ته به هغه راشن حواله کوي په خفیا باندې وزیر ان شاء الله د معروفنی به هغه کورونو ته دغه راشن حواله کیږي باقي به رب تاسو ختمے کی مایوسیانے خوری کی خلا گانے ختمے کی مایوسیانے خوری کی خلا گانے سہر تن بھی سن بھی امید پرا ختو دے آغاز کا خوشحالو دے شامل دی داغو شکریہ ادا کوم پاغو ته خپل ویډیو په ساتت سره دا یو میسج ورکوم چې کم از کم مهربانیو کې کم تاسو غریبانو خلکو په پیکیج ورکوي نو تصویرانو سره مو باسه دا غو شکل مراولای که تاسو دغه ویډیو کوي بالکل د ښکن ګرځي په تیارې کې دا غو کور مخ دا پیکیج دی هغه سه ورته کوي هغه ځان را دي تاسو باقي دا ویډیو په خپل ګورې مو بزو په دغه کلی کې به اخر کو دغه پیکیج حواله کو تاسو راځم سره I'm not afraid to die.
مسکینوں کو اپنے پاس سلاؤں گا، یتیموں کو میں اپنے ساتھ کھلاؤں گا، میں مسکینوں کو اپنے پاس سلاؤں گا، میں بیماروں کی تیمارداری کروں گا، میں مفلسوں کی مددگاری کروں گا، مجھے انسانیت کی خدمت کرنی ہے، مجھے انسان